د بوسنیا سر خار سرایېوو کې کلنۍ فولکلوري مېله ترسره شوه چې پکې خواوشا 1500 هنرمندانو برخه واخیسته او د جلوس په شکل کې د خار په لارو کوڅو کې وګرځېدل. په دې هنرمندانو کې سندرغاړي، نڅاګر او موسیقاران شامل وو. د بوسنیایي خلکو کلتور او لباس هم د ترکانو په څیر دی او په دې فولکلوري مېله کې هنرمندانو خپل کلتوري کالي یا جامې اچولې وې چې لیدلو ته یې د ځایي خلکو تر څنګ ګڼ شمېر سېلانیان هم په لارو کوڅو کې ولاړ وو. موږ د ښار له بېلابېلو کوڅو راتیر شو چې پکې ګڼ شمېر سېلانیان زموږ نندارې ته ولاړ وو. دوی زموږ تصویرونه ایستل او ښکارېده چې دوی ډېر خوشحاله دي، ځکه چې د مختلفو کلتورونو لیدل او په اړه یې معلومات ترلاسه کول د خوشحالۍ موقع وي. د بوسنیایي هنرمندانو ترڅنګ د کرویشیا ځینې هنرمندانو هم د سرایېوو په فولکلوري مېله کې ګډون وکړ او وایي چې د دې ښار کلتور په لیدو ارزي. موږ له دې مېلې ډېر خوند واخیسته. دا ډېر ښکلی او کلتوري ښار دی او خلک کې هم ډېر مهربانه دي. په سرایېوو کې د سیلګرۍ د ودې لپاره د حکومتي ادارې چارواکي وایي چې آسی هم دا ښار ډېر پخوانی اسلامي تاریخ لري. دلته د عثماني سلطنت ډېر تاریخي آثار شته. د اولې نړیوالې جګړې وړمبی ډز هم په سرایېوو کې شوی و او د 1990 د لسیزې د جنګ په اړه هم خلک ډېر معلومات ترلاسه کولی شي، خو حکومت غواړي چې د دې ډول کلتوري او فولکلوري مېلو په ترسره کولو د لا ډېرو بهرني سیلانیانو پام دې ښار ته راوګرځوي. بوسنیا د عثماني سلطنت برخه وه او په سر ښار سرایېوو کې یې اوس هم د مسلمانانو ترڅنګ عیسویان او یهودان په همغږۍ ګډ ژوند کوي.